ها دا سوري دا یو دی مونږ دا کالمز په دغه شانتي جوړو چې دا داسې راشي د دې لپاره به د HTML پیج ته راشئ دا و په انډیکس پیج کې نو انډیکس پیج به کلاو کړئ ټیک او دا و سنگل ریویو کلاس دا دی په دې کې مونږ کلاس اپلای کړو کالم 1 او 4 اوس په دې لیسه یو بل کلاس ورکم او زه به چې په سمال سکرین باندې دی فول ویت دا کلاس په زبل وګورم چې سیم دی کنه او بالکل صحیح دی په سمال سکرین باندې به دی فول ویت مطلب دی چې کله سکرین دی بس دوه کالمز کې شو کیږي کنه عدل کې دا ایمیج هم فول ویت دی او دا ټیکسټ هم فول ویت دی نو ما ول یو کسٹم کلاس واغستو او سمال کې مورته چې دی په سمال سکرین فول ویت او دا 1 او 4 دا یو به هم فول ویت راځي دا یو به هم فول ویت راځي یا یو دا دی دوه کالمز دي کنه یو د ایمیج دی او یو د ټیکسټ دی نو دې ټول ما کلاس اپلای کړو چې دې په سمال سکرین باندې راځي فول ویت ٹھیک شو نو اوس پسې سمال کلاس مې دلته هم ولګاو دا ریویوز سونه وي ریویوز بره هم پاتې دي کنه دقه وي زه سرچ کوم کالم 1 of 4 دا فوټر دی دا وشو دا هم وشو ها دا د دې کې پاتې دي دلته یو به دا هم سپال سکرین فل شي نو دا پاس کوم او څونه چې دي په دغه ټولو ټیک شو دلته کې چې څونه ریویوز کې دا کلاسز اپلای شو دا ایمیج ته چې کوم کالم 1 of 4 کلاس اپلای شو او دلته چې کالم 1 of 3 هغه اوس ټولو سره ما یو بل کلاس ایډ کو او هغه ته مې ولیکو چې په سمال سکرین باندې دی فل لغه شو اوس په CSS کې دغه ټارګټ کم دا یو نه دی دا یو کوډ دی CSS فایل ته براشم دې دا هم زل د ځانه کمنټس لیکم چې ما ته پته لګي چې دا دی ولکه دا ګریډ کمنټس دی دلته کې به زه اوس ولیکم چې سمال سکرین فل کم کلاس چې ما جوړ کړی د هغې ویت په 100% اول د دې ویت ما ورکړی 25% بس په 100% دی او فلوټ هغې له ما ورکړی ګوره د دې ویت یې شو 100% خو دا ایمیج دې سایټ ته راغلی سایټ ته ځکه راغلی چې دې ما فلوټ کلاس هم ورکړی فلوټ لیفټ کړی م اوس به ځم چې فلوټ نن چې د دې باندې به فلوټ نه اپلای ټیک شو او بیا فلوټ په دې دواړو کلاسونو نه لرې شو اوس دا ایمیج چې دی دا په یو ډیو کې سایټ ته تللی دی دا ایمیج سایټ ته راغلی دې ته دونه سپیس شته خو دې سایټ ته راغلی نو دا ریویو ایمیج کوم کلاس چې دی دی به زه ټارګټ کړم او دې ته به زه ولیکم چې ټیکسټ الاین سینټر टेक्स्ट अलाइन सेंटर सॉरी दी क्लास के भी गलतो आंकड़ा दा इमेज छे दा पर सेंटर ने की ना प्रॉपर्टी दिस इन ना पूरा दा कम टेक्स्ट छे دا لاندې ټیکسټ دا سنټر ته کومه لاین ټیک شو نو دی په سنگل ریویو کلاس کې نو زه بولی کوم چې سنگل ریویو هغه کې به کوم ټیکسټ الاینمنت سنټر نو دې سره دا ټیکسټ سنټر ته دا یو نه دی دا ټیکسټ سنټر ته شو خدا ایمیج سنټر ته شنه دی ایمیج ولی سنټر ته شنه کزه کې په انسپیکټ کې دی پراپرټیز وګورم یا په کوډ ته تاسو لاړ شئ کوډ کې وګورئ نو دا کوم ریویو ایمیج چې دی ډیو دله ما ویت ورکړی دی 130 پکسلز ټیک شو نو د دې ویت هم ځکه چینج کول غواړم ایمیج سایز هم زه سیوا کولی شم چینج کولی شم او د یو مارجن 8 وکم ټیک شو
نو دغه کلاس چې دی دا ایمیج و دا و ریویو ایمیج به زه ټارګټ کم او هغې له به زه ویت ورکم مورل کې 45% ورکړی تاسو له پکسل سکیم ورکولی شئ خو ما له 45% ویت ورکړی 45% ویت به شي او مارجن دا یو ډیو دی نو دی به په مارجن باندې کېږي مارجن به ټاپ او باټم ته 0 شي او لیفټ رایټ ته به آټو شي نو دې سره دی شو سنټر ته دقه شان ټیک دا بریک پوینټ څه دی دا دی 767 باندې به زه والم صحیح دی دا ریویو چې و دا تقریبا هم هغه شانتي راغله صحیح شوه او بس دا یو پسې زه وګورم دا هم صحیح دی فوټر زما خیال دی فوټر کې ما هم لاندې بیا نور څه سټایلز اپلای کړي دي فوټر کالم کې مې صرف دا دی چې مارجن ټاپ مې ښه ټیک شوه دا کالمز چې بیا داسې دوه رالو نو په دې کې لږ سپیس نشته دا یو بل ته نږدې دي او دلته کې چې دی په دې کې لږ سپیس شته نو دغه چې دی دا به فوټر کم کالم چې دی دا یاد چې موږ فوټر کې یو کلاس اپلای کړو فوټر کالم نو هغه به هم ټارګټ کم فوټر کالم کلاس په ټارګټ کم او مارجن ټاپ ورته شي 15 پکسلز نو دې سره به دغلته کې هم لږ سپیس کریټ شي دلته هم لږ سپیس راغی دا ښکته شو نو څونه سټایلینګ او ریسپانسیونس چې موږ د دې ټیبلټ موډ دپاره کړو هغه برابر شو دونه و اوس پسې ورپسې پاتې شو دونه کوډ پاتې شو زموږ په دغه کې دا او دا به کوشش کوو چې په نیکسټ یوه یا دوه ویډیو کې دا کور کړو او د موبایل لپاره هم دی ریسپانسیو کړو نو که زه اوس راشم غټ سکرین ته ټیک شوه دی به زه لږ 75% ته کړم یا سکرین زه نور غټ کړم په غټ سکرین باندې دا برابر دی تر دا دې ځای پورې تقریبا دا برابر دی بس دا پکې دغه راغی دا زه 520 کم 520 دا بریک پوینټ څونه دی دا بریک پوینټ په تا دې خپل کړم 575 که نه دا به زه کوم 576 نو دې ځای پورې چې دا پیج تقریبا چې برابر دی خو په دې ځای کې دې معمولي شان مسله کړي دا به بیا په موبایل سکرین کې برابر کړو ټیک شو بس په پسې نیکسټ بیا زه موبایل یو یا دوه ویډیوز پاتې شوي په دې کې دا نور تقریبا چې کمپلیټ